نننی لیکچر کې موږ پارشل ډیریویټیوز کور کوو. د پارشل ډیریویټیوز کور کول نه مخکې پکار ده چې تاسو له نارمل ډیریویټیوز خامخا درځي. په تیر شوي ویډیو کې یعنې په 21 نمبر لیکچر کې موږ ډیریویټیوز ډېر په ډیټیل سره کور کړي دي. راځو پارشل ډیریویټیوز شروع کوو. د پارشل ډیریویټیوز شروع کول نه مخکې درته یو خبره کوم چې دا په ماشین لرنینګ کې کوم ځای کې استعمالیږي. کله چې هم موږ ډیپ لرنینګ والا ماډل ټرین کوو نو په هغه کې موږ سره ویټس وي او بایسز وي. هغه ویټس او بایسز موږ د ټریننګ په دوران کې اپډیټ کوو، هغې ته موږ اپټمایزیشن هم وایو. د هغه اپټمایزیشن کولو دپاره یعنې د ویټس او د بایسز اپډیټ کولو دپاره موږ د پارشل ډیریویټیوز استعمال کوو. راځو شروع کوو. لومبۍ خبره خو دا ده چې پارشل ډیریویټیوز موږ د کوم فنکشن اخیستی شو او دا د نارمل ډیریویټیوز نه څنګه مختلف دي. نارمل ډیریویټیوز موږ د هغه فنکشن اخیستی شو چې هغه کې صرف یو ویریبل استعمال شوي، یا پکې ایکس استعمال شوي یا پکې واي شوي. یعنې نارملي به چې دی نه مخکې موږ کوو اف اف ایکس هم کوو یا جی اف ایکس هم کوو وغیره وغیره. کله چې په یو فنکشن کې موږ سره ملټیپل ویریبلز راشي یعنې ملټي ویریبل فنکشن وي نو هغې کې بیا موږ د نارمل ډیریویټیوز استعمال نشو کولی بلکې د پارشل ډیریویټیوز استعمال کوو. دلته ما یو اگزامپل فنکشن تاسو ته ښودلی دی، په دې کې ما سره یو ایکس ویریبل دی یو واي ویریبل دی. دې سایډ ته دا دی 3x سکویر واي پلس 2x واي سکویر پلس 3. دا موږ سره یو فنکشن دی. اوس په د موږ معلومو پارشل ډیریویټیوز. د نارمل ډیریویټیو موږ نشو معلومولی. پارشل ډیریویټیو معلومولو دپاره طریقې کار څه دی؟ پارشل ډیریویټیو دپاره طریقې کار دا دی چې د دې فنکشن به زه ډیریویټیو معلوموم خو چې څومره ویریبل دي پکې ود ریسپیکټ ټو آل به معلوموم. دلته ما سره دوه ویریبل دي ایکس او واي، نو ود ریسپیکټ ټو ایکس به معلوموم، ود ریسپیکټ ټو واي به معلوموم. اول به زه معلوم کوم ود ریسپیکټ ټو ایکس او د یاد ساتئ د پارشل ډیریویټیو دپاره چې کومه نښه ده کوم ساین دی نو هغه موږ داسې ډیلټا په شکل کې لیکو، داسې ډي ده خو داسې لږه راتاو شوې ده نو دا به ولیکو ډیلټا اف ډیوایډډ بای ډیلټا ایکس. اول به د دې ډیریویټیو موږ ود ریسپیکټ ټو ایکس معلوم کو. نو د دې ډیریویټیو ود ریسپیکټ ټو ایکس چې موږ معلومو د دې طریقه کې څه وي؟ د دې طریقه دا وي چې د ایکس نه علاوه په دې کې نور کوم ویریبلز راغلي دي یعنې په دې کیس کې واي دی، دا به موږ کانسټنټ کنسیډر کړو چې دا موږ سره کانسټنټ دی او صرف او صرف د ایکس په ډیریویټیوز واخلو. نو را به شو موږ به د دې ټرم هم ډیریویټیو اخلو، د دې هم اخلو، د دې هم اخلو، د دې لومړني اول اخلو. نو دې کې موږ سره څه چلو شي؟ په دې کې ما سره دا واي چې دا به زه ایز ا کانسټنټ کنسیډر کړم او دا 3x سکویر چې دی دا x سکویر چې دا پکې زه څه واخلم؟ دا به پکې زه د ډیریویټیو دپاره واخلم. یعنې زه به اکچولي کې ډیریویټیو واخلم د دې 3x سکویر او دا واي به ایز ا کانسټنټ واخلم، بلکې صرف د x سکویر واخلم. دلته دا 3 هم ما سره کانسټنټ دی، دا قشان دی چې صرف د x سکویر واخلم نو د هغې ډیریویټیو به بیا زه څه چلو کوم؟ هغه به ځکه تاسو ته خیال کېږي پرون چې موږ کانسټنټ رول لیکلی و. کانسټنټ رول کې موږ څه چل کوو؟ هغه کانسټنټ به م راواغېسته، کومه چې یو ویریبل سره جوخ راغلی و هغه به م هغه سره ملټیپلای کړه. ټیک شو؟ یاد ساتئ په کانسټنټ کې موږ سره دوه رول یو هغه رول چې صرف یوازې و یو کانسټنټ و، لکه دلته 3 دا یوازې دی. د یوازې کانسټنټ ډیریویټیو چې دی هغه به د 0 برابر و، خو چې کله به کانسټنټ یو ویریبل سره ملټیپلای شو او د هغه ویریبل موږ ډیریویټیو واخیسته نو بیا موږ د هغه ویریبل ډیریویټیو واخیسته او هغه کانسټنټ به مو سره ملټیپلای کړه. نو په دې کیس کې که زه د ایکس سکویر ډیریویټیو واخلم نو دلته ما سره دوه کانسټنټ دي، یو 3 دی یو واي دی. نو د ایکس سکویر ډیریویټیو سره به بیا د 3 او واي ملټیپلای کړم. نو د ایکس سکویر ډیریویټیو چې موږ واخلو د پاور رول به مو د سره نو دې ډیریویټیو موږ سره 2 به دې سر ته راشي او د ایکس سکویر ډیریویټیو موږ سره د څه برابر دی؟ د بره چې کم سکویر د دې نه به یو کم شي، 2 ته دې سره ته راغی او یو ته کم شي نو د ایکس سکویر ډیریویټیو موږ سره د 2x برابر راغی. دلته موږ سره اګین یو دا کانسټنټ دی یو دا کانسټنټ دی چې دا د سره ملټیپلای شوي دي نو دا به د سره هم دغه شانتې ملټیپلای شي. اوس به راشو د بل ټرم له. د بل ټرم کې موږ سره x شته دی خو ده کې موږ سره یو واي ده نو دا واي به ایز ا کانسټنټ دی کې موږ واخلو او دلته پکې یو 2 موږ سره کانسټنټ دی. نو که د x زه ډیریویټیو واخلم نو د x ډیریویټیو ما سره د 1 برابر راځي. د پاور رول په مدد سره چې واخلم دلته 1 پاور دی 1 به دې سره ته راشي نو 1 ملټیپلایډ بای x پاور 1 ماینس او د هغې نه به یو کم نو د ایوریثینګ پاور چې کله موږ 0 واخلو نو هغه 1 راځي. نو x پاور 0 نه 1 راغی نو دغه شانتې دا چې 1 ورسره زه دې سایډ ته ولګو نو ما سره اوورال څه رالی 1 راغی. نو دا د x ډیریویټیو رالی، خو دا y او دا 2 دا کانسټنټ دی نو دا به د سره ملټیپلای شي دغه شانتې 2y سکویر. اوس دلته به څه کیسي؟ یاد ساتئ دلته د سره x نشته دی، دا یوازې کانسټنټ دی. نو دا یوازې کانسټنټ چې کوم دغه موږ سره راځي ډیریویټیو هغه د 0 برابر راځي. اوس به راشو دا به موږ فردر کولو کو کلیر به کو نو دا به شي 2 3 زار 6 او x y شو ما سره دا چې زه کولو کوم نو دا ما سره 2
واي سکویر پاتې شي او دا 0 به ختم شي نو د دې ټوټل ډیریویټیو ما سره د دې فنکشن with respect to x راشي 6xy plus 2x square 2y square دا ما سره د ډیریویټیو of f function with respect to x اوس په بل معلوم کو with respect to y هغه موږ داسې ولیکو چې ډیریویټیو of f with respect to y دا موږ سره څه برابر راشي یو جواب موږ سره ډیریویټیو of دا راغی اوس چې ډیریویټیو of f with respect to y اخلو نو دا ټرم بیا راواخلو خو دې ځل به دې کې څه چلو کو دې ځل به د y ډیریویټیو پکې معلوم کو چې کوم ځای کې پکې y راغلی او دا نور به ورسره ایز ا کانسټنټ واخلو دا نور نو 3x سکویر به اوس دې ځل ایز ا کانسټنټ شي او y به موږ څه واخلو د دې به ډیریویټیو واخلو نو دا y ډیریویټیو چې موږ واخلو هغه د 1 برابر دی څنګه چې دلته وخت موږ سره د x ته 1 برابر راغی نو دا y ډیریویټیو موږ سره د 1 برابر راغی یعنی دلته 1 پاور دې سره راغی او برته 1 ماینس شو نو 1 شو نو 1 multiplied by constant بیا د قشانته بل موږ سره سدي دلته د y معلومول دي نو دغه کې چې کله موږ د y معلومو نو د دلته د 2x موږ سره constant شو نو constant multiplied by derivative of y square نو د y square derivative موږ سره څه برابر دی 2y برابر دی او چونکه دلته موږ سره سم نشته دی دلته موږ سره y نشته دی که دلته موږ سره y 1 او د ډیریویټیو به د 0 برابر نه راته بیا او که دلته فرض که موږ سره x هم موجود اوس په دې کیس کې دغه شانته x نو چې کله موږ with respect to y معلومو نو به دا ټوټلی سره راته 0 به راته ټوټل ځکه چې دام کانسټنټ او دام کانسټنټ او دې سره خوا کې y نه و او موږ کوم کیس سالف کوو y واله نو دا بیا ټول 0 برابر راته نو دلته موږ سره 0 راشي اوس که دا موږ فردر ایوالویټ کړو جواب به موږ سره څه راشي 3x square plus 2 2s are 4xy دا ما سره پارشل ډیریویټیو with respect to y راغی دې طریقې سره موږ پارشل ډیریویټیو چې دی د یو فنکشن معلومولی شو بل یو خبره به کېرته یاد دهانې لپاره در کوم پرون که موږ تاسو خیال کړی و نو چې کوم فنکشن موږ لیکلی نو د هغې موږ ګراف هم ډرا کړو د هغې ګراف په عموما موږ په 2 ډایمنشن پلان کې ډرا کوو دغه شانتې یو به هم y راکاږه او یو به هم x راکاږه داسې یو به موږ راکاږه داسې y او یو به موږ راکاږه دغه شانتې x نو په دې باندې موږ هغه ګراف ډرا کړو که y سکویر والو که لینیر ګراف خو په دې کیس کې موږ څه کوو دلته موږ سره x او y ویریبل دلته ویریبل دوه دي نو دا په دې 2 ډایمنشن کې نه په x y پلان باندې دا ګراف موږ نشو ډرا کولی چې کله موږ سره 2 ویریبل دي نو دا غي د لپاره موږ سره د 3 ډایمنشن ضرورت دي چې هغه ګراف موږ ډرا کوو نو دلته موږ سره x y او z پکار دی یو به x شي یو به y شي یو به z شي نو دا فنکشن چې کله هم موږ ډرا کوو نو دې لپاره x y z پکار دی x y z چې دا 3D پلان ریپرزینټ کوي یعنی د کمره کې زه ولاړم دې ټیم کې نو یو تاسو ته دا اکسس کاری چې زه په دې سایډ باندې داسې تلی شم او داسې تلی شم بل چې دې زه داسې مخکې درتلی شم او وروستو راتلی شم یو ما سره دا اپشن دی او یو دا دی چې زه په بره لاړ شم او په ښکته راشم دغه شانتې نو په دریو طرفونو باندې زه تلی شم نو د 2 ویریبل ګراف موږ په دې کې ډرا کوو که فرض که د 2 نه زیات شي د 3 شي نو د 3 دپاره بیا موږ سره د 4 ډایمنشن ضرورت دي دا یو ایکسټرا ډایمنشن پکې څه دپاره پکاري دا پکې زموږ د دې فنکشن د دې آوټپوټ دپاره پکاري دوه خو پکې ویریبل شي یو پکې د آوټپوټ دپاره پکاري یعنی په دې کیس کې دا یو ما x راخلی دی یو y راخلی دی او دا z چې کوم دی نو دا z موږ له آوټپوټ راکړي دا یو دی کې ایز آوټپوټ کنسیډر کیږي راځو اوس دلته د بل اگزامپل دا بل اگزامپل فنکشن موږ لیکلی دی د هم ډیریویټیوز معلومو دلته چې موږ سره څه دي دلته موږ سره درې ویریبل دي x y z نو که دا موږ ډرا کوو د دې لپاره خو اول د 4 ډایمنشن ضرورت دی هغه خو موږ دلته نشو ډرا کولی د ډرا کولو نه به روزو ډایرکټ پارشل ډیریویټیوز معلومو نو دا به شي ما سره ډیریویټیو اف اف بلکې داسې کار وکړو دې فنکشن له به جي نوم ورکړو دې بل له اف نوم ورکړو نو دلته به جي ورکړو نو ډیریویټیو اف جي with respect to x with respect to x په څه برابر شي دلته به وایو موږ کانسټنټ والو او د 2x په ډیریویټیو والو نو 2x ډیریویټیو موږ سره د x سکویر ډیریویټیو موږ سره څه برابر وي 2x او y از ا کانسټنټ راغی بیا دغه شان دلته که موږ وګورو نو دلته موږ سره x پکې بالکل نشته دی y دی z دی نو دا ټول از ا کانسټنټ نو ټول چې موږ سره کانسټنټ راشي د هغې ډیریویټیو د څه برابر وي صفر برابر وي دلته که موږ وګورو نو دلته هم موږ سره پکې x نشته دی z دی پکې صرف موږ سره نو د ډیریویټیو به هم د 0 برابر شي نو اوورال ډلټا g ډیوایډډ بای ډلټا x څه برابر راغی دا د
2xy برابر راغی یعنی پارشل ډیریویټیو اف g function with respect to x دا د 2xy. اوس راځو د y معلومو چې د y معلومو نو دا به ورته کانسټنټ کو په دې یو کې به ورته دا یو کانسټنټ کو او دغه کې موږ سره y شته نو دغه به ټول کانسټنټ شي. ډیریویټیو پارشل ډیریویټیو اف g with respect to y چې y دلته چې اوس موږ x کانسټنټ والو ځکه د y باره کې معلومه و نو نور به کانسټنټ شي نو x سکویر به په خپل ځای راشي او د y چې موږ سره معلوم کړو هغه به د 1 برابر راشي نو 1 ملټیپلایډ بای x سکویر به x سکویر برابر راشي. بیا دلته موږ ګورو دلته موږ سره y سکویر شته دی نو z او 3 موږ سره څه شي شو کانسټنټ شو نو 3z به ملټیپلای کو سره د y سکویر ډیریویټیو سره چې کوم سره 2y دی 2y ملټیپلایډ بای 3z او پلس e پاور z دلته موږ سره y نشته په دې ټرم کې نو دا به ډایرکټ د 0 برابر شي. نو دا شو ما سره x سکویر پلس 3 2 are 6 نو 6yz او پلس دا 0 دی نو بس 0 به مکمل ختم شي دا به د قشن راشي نو دا موږ سره with respect to y د دې برابر راغی. اوس به with respect to z هم معلوم کو دلته موږ سره z نشته په دې ټرم کې نو دا به زه ټول 0 واخلم په دې کې موږ سره z شته نو دا نور به ورته کانسټنټ شي نو د z ډیریویټیو د 1 برابر دی نو 1 ملټیپلایډ بای 3y سکویر نو دا ما سره 3y سکویر برابر راشي او پلس دلته اوس ما سره z شته دی نو د e پاور z به موږ سره ډیریویټیو د څه برابر راشي د e پاور z که تاسو خیال ذهن کې راځي نو پرونه چې کوم رولز موږ لیکلو نو هغه کې موږ لیکلو چې کله هم موږ د e پاور څخه واخلو د هغه ډیریویټیو واخلو نو هغه هم هغه سیم ټرم د رولز په حساب سره واپس راځي نو د ډیریویټیو موږ سره ډایرکټ د e پاور z برابر راشي. اگین دا دغه ټرم ما را کاپی نه کړ بلکې دا دغه ټرم ډیریویټیو ما دلته واغشته نو دا قشانت موږ سره به د ډیریویټیو د څه برابر راشي 3y سکویر پلس e پاور z. دا قشان چې دی په دې طریقې سره موږ پارشل ډیریویټیوز معلومولی شو. اوس راځو او یو اخري اگزامپل پکې کوو د ټریګنومیټک فنکشنز. د ټریګنومیټک فنکشن لپاره به زه یو اگزامپل دلته ولیکم x ساین of y plus y cos of x. دا ما یو فنکشن ولیکو دله به لیټ سي دله موږ څه نوم ورکو f g h i j نوم به ولې ورکو j of x او y is equal to دا ما سره یو فنکشن شو. اوس راځو او د دې ډیریویټیو معلومو د دې ډیریویټیو دلته موږ سره څو ویریبلز دي 1 2 نو دوه پارشل ډیریویټیوز به راشي with respect to x هم راشي او with respect to y هم راشي. with respect to x اول معلومو نو دلته د x ډیریویټیو چې زه والم دا به څه برابر راشي دا بل سیز به دې لپاره کانسټنټ شي دا ساین y نو دا به شي ما سره د x په د 1 برابر راشي نو دا به شي ساین y دا ما سره د دې ټرم ډیریویټیو with respect to x راغی d of j with respect to x. بیا معلومو د دې ټرم نو دې کې موږ سره دا y کانسټنټ شي cos x د cos ډیریویټیو چې موږ معلومو نو د رولز په حساب سره د cos ډیریویټیو د ماینس ساین برابر یې نو دا به شي ماینس ساین خو دا شي ورسره کانسټنټ دی نو دا به ورسره اول ملټیپلای کو چې y ملټیپلایډ بای ماینس ساین x نو دا چې موږ ایوالویټ کړو نو ساین y پلس بلکې دا به پلس ماینس ماینس شي ماینس y ساین x. دغه شانته په دې طریقې سره موږ د ډیریویټیو اف j with respect to x معلومول شو دا موږ سره ټریګنومیټک فنکشن یاد ساته د ساین ډیریویټیو د cos برابرۍ د cos ډیریویټیو د ماینس ساین برابرۍ دا موږ په پرونی لیکچر کې د رولز شیر کړی دي هغه تاسو کتئ شئ. بیا راځو with respect to څه معلومو with respect to y معلومو with respect to y نو with respect to y چې معلومو نو دې دلته به څه کار وکړو دې دلته به ورسره دا بل سیس کانسټنټ والو x په کانسټنټ والو نو د ساین y ما تاسو وی چې څه برابر دی خو اول مر سره x کانسټنټ هغه شته دا به سره ملټیپلای شي نو x ملټیپلایډ بای د ساین y د څه برابر دی cos y. بیا دې طرف ته اوس د y معلومو خو د y نه مخکې دا بل ټرم موږ کانسټنټ واخلو نو cos x په سره ملټیپلای کو څه سره او د y 1 دی نو د y به 1 نو 1 ملټیپلایډ بای cos x نه او ماغه سیم 1 راځي. نو د قشان چې د موږ د ټریګنومیټک فنکشنز هم ډیریویټیوز معلومول شو دا موږ سره راغی ډیریویټیو اف j with respect to y
ادم پارشل ډیریویټیو معلوم کړ. که تاسو غواړئ نو تاسو د کې نور ویریبلز هم ورچول شي، زد پکې ورواچوه، اچ پکې ورواچوه او د هغې حساب سره پارشل ډیریویټیوز معلومولی شي. نو امید لرم چې په دې لیکچر کې به پارشل ډیریویټیو تاسو ډېر په ډیټیل سره زده کړي وي.